انسان چې کله په دنیا کې د الله د احکامات رو گردانیو کی او دې باغش نو بیا په الله په دنیا کې عذابونه راولي او د انسان د الله نه د الله د احکامو د رو گردانې لوی سبب دا غفلت دی. رب العالمین قرآن شریف کی فرمائی الہاکم التکاثر، وے انسانانو تاسو دا مالونو او دا بچو ڈیروالی غافل کرے. واقعی چی او سڑی لگئی پدے سوچ او فکر کرے چی زما مال دی ڈیر شی او ٹول ارواز ام دے پس منڈے ترڑے وئی، زما بچی دے زیاد شی، زما قوم قبیلہ دے زیاد شی، او ټول اروز او شپه په دې قصو پسې منډې وهي، دې د الله نه غافل دی. دې مونځ ته خیالي که مونځ کوي هم د منډو ترړو مونځ نه، د الله تعالی ذکر و اذکار او تلاوت ته خیالي، دې دا تلاوت او ذکر د دولت او د مال او د ګټو په مینځ کې رکاوټ ګڼي. که دا اسی پاره تلاوت کوم خو یې ډیوټۍ له په وخت نه رسم، کدا لگ وقتی پاس او برا سکن، کدا تلاوت کوم نو دا دکانداری میں خرابی گی دا گاک را نزی، نو دا ما مال بکم شی دولت بکم شی. اللہ فرمائی وی تاسو دا دنیا دا مال منڈو ترلو، دا بچو دا پارا منڈو ترلو او دا دیسی زنو دیروالی دا اللہ نا غافل کرے. چکر انسان غافل شی دیتا باغی وی بیا، دیتا اللہ دا حکمون رو گردانی کئی، نو دا خیرت سادیم شتا در ترستو ویم او دا دنیا سادیم گورشتا. پا دے یاد کہ خوال اللہ دا دنیا دا سادا دا خیرت دا سادا ذکر کئی، و پنور و آیاتونو کی رب العالمین بیا دا دنیا دا سادا ذکرم کئی کہ خدا دا انسان بیا پا دنیا کی رو نسی او چغیتی و بسی. بل اسرائیل دا دا یو مضبوط قوم و لکسن کی زمان مسلمانان پر دی زمانہ کے یو مضبوط قوم دے، دا غصے بن اسرائیل مضبوط قوم تیر شوی دے او دیر زیادو دیر خوار شوی. دا دا یعقوب علیہ السلام اولاد دے، اسرائیل دا یعقوب علیہ السلام لقب دے، دا غد دولت زامنو دا غین اللہ دا غد اولاد خور کرے دے، او دیر زیاد پیغمبران بیا دا دوی دا اصلاح دا پارا او دا دی دا ہدایت دا پارا رب العالمین را لے گلی دی. او تورات شو، زبور شو، انجیل شو، دا غٹ دریوالا کتابون را دے خلق و دا دی بن اسرائیل و دا اصلاح دا پارا پا مختلف و زمانوں کے پروردگار را لے گلی دی. دا اللہ احسانات پی دم رو چی دا حد نہ ہوتے، لکس انتی پا منگ دا اللہ احسانات تی. قرآن شریف کے اللہ فرمائے یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی انعمت علیکم، اے بنی اسرائیل دا یعقوب علیہ السلام اولادا زما پر زون یاد کہہ کر زما نعمتو رزان ترا مخ کے کہتے تاسو باندے ما کم نعمتونا او احسانات کرے دی، وانی فضلتکم علی العالمین تاسو ما دا آغی زمانے پٹول مخلوق ور مخلوق پیدا کرے دی. لکو چی زمون دا وایو علمام در توی چی دا طول تاسو زمون دا نبی علیہ السلام امت پا طول مخلوق بانده غورا دی، دا دید پارا وی چی تاسو دا اللہ دا دید امت شکریہ دا کی. نو بنی اسرائیل دا خپل زمانے کی سمر انسانانو پاگی کی غورا، او بیا نور نعمتو نم اللہ ور تشماری چی تاس احسانات پی در بانده وکل چی دا فرعون نم اخلاص کرده ہے، داس احسانات میں در باندے کلی دی چھ منو سلوات رنجبین سی سیبہ میں در کولی، داس احسانات میں در باندے کلی دی چھ ستاس و دشمن فرعون میں ستاس و روان دے ہلاک کلی دی، داس احسانات میں در باندے کلی دی چھ تورات میں در کلی دی، داس احسانات میں در کلی دی چھ چینے میں در کانی راکوٹ کولی دی، داس احسانات میں کلی دی چھ بیت المقدس میں در باندے ازاد کلی دی، داس لگنا دیر زیاد نعمتونا دا اللہ تعالیٰ پا بن اسرائیلو کردی.
لیکن سنگ کی پمنگ اللہ احسان کرے دے دیر احسانات تی پمنگ دا سے پاگوی مو منگم تاسو تا اگر اللہ نعمتون در یادو چی شکر یاد آکے دارنگی با پیغمبرانو بنی اسرائیلو تا دا اللہ غا نعمتون ور یادول کلی شکر یاد آکے لیکن رونو دا اللہ نباغیان شو دا پیغمبرانو خبر نمان دلی اس کو علماء لگیا دی خلقو تا نصیت کئی اغیط دیرک پیغمبر براتا ہر قوم کے با جدا جدا پیغمبر ہو اور ہر علاقہ کے با جدا جدا پیغمبر ہو اور پا ہر زمانہ کے با جدا پیغمبر ہو پا زرگاہ و پیغمبران پا دوی کی تیر شوی دی اغیبا لگیو دیتا بے نصیتو نا کول چی سمشے گورے خودی نسمی دل باغی امشو دا اللہ عبادت پہ پسی طریقہ نہ کرو دا اللہ پا مال کی چی اللہ بات سغختل اب پسی طریقہ نہ ورکو او گناہونا دا وزن دا طول کمی بربند تو نور گناہونا چی سمرو پا مختلف و علاقو کی ڈاکے دا اکول نو چی انسان دی حد تو رسی گی و کل باغی شی او دا کافرانو پی خیبے کولی لکه اوس چې مونږ څنګه کوو ګورې زه چې دې خپل امت ته ګورم د نبي علیه السلام د امت ته او بني اسرائیلو ته ګورم نو خبره تقریبا یو شان روانه ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی په پخوانو قومونو کې چې کم ګناهونه تیر شوي دي او کمې غلطې هغې کړي دي وی تاسو به هم اکوئ. وی که په هغې قومونو کې چا د خپلې مور سره ښکاره بدعملي کړي نو وی زما امت کې به هم داسې سړی پیدا کېږي چې د خپل مور سره به ښکاره بدعملي کوي. هغه شی روان دی اوس اوس موږ هم ګوره دوکې تېره جبه مې درته پکې پوره بیان کړې تګې درو مسلمان ته سپک کتل د کافر د اغیارو جامه د هغه شکل د هغه لباس هغه د عزت جامه او د عزت شکل ګڼل دا کافر و تحذیب خپل تحذیب گنل او دا کافر و جن تخوائل او دا اغوی اغا چه معاید کما زندگی دا اغا زندگی خگنل دا غیر مان کول بیر خلق دا غیر مان کئی دا عیسایان و دا انگریزان و دا جن ارمان کئی دا قشی پا اغوی کیو نو خدای بیا سکئی او درگا چه کم خلق دیخ وقت دی او کم خلق و سر دی مین دا او دا کم خلق و تحذیب دیکھ وقت دیکھ ام پاغی دی واب نو خدای یو بادشاہ و بخت نو سر بابیلی دی دا عراق دا علاقی بادشاہ او دی مجوسی و اور تب عبادت کو دی پی اللہ را مسلط کو نو پا بنی اسرائیل و باندی حملہ اکرا وزی ولو یاد را کسان یو وقت کی ملک لگ 70,000 کسان دا پا یو رد ملشو او پا کورونو که ننواتل دا زنانو حیاغانی ولی لوٹ پلی او دا کمو زنانو پا خیٹو بانده چه اولادو بچیو دا مسلمانانو نو پا جندونی ولی خیٹیو سیرلی او اغا بچی تی روستل او اغا پنیزو کی ورک لوچت پینی ولی دا سی چلی و سرو دا اللہ عذاب خو بیاس سرسم نرکن کله چې د خدای عذاب راشي د ښځو حیاګانې لاړې ماشومان به یې دغسې رانیول او د میندو د پلارانو په مخ کې به یې لاړو. دومره ظلم به چا نه کړې لکه دغه چې وکړو چې ښځه رانیسه او خېټه سیره او بچی ترې وباسه او هغه چې همدې بچی په نیزه کې منډه او هغه به رانیسه او هغه ښځه هغه دغسې پرېده او ټوپونه به وهل په هغې کې به کیسه وتل. هغه پیغمبر دغه زمانه کې چې کوم پیغمبر و حضرت دانیال علیه السلام هغه ورته ما درته نه وی چې سم شي زما خبره نه منله څنګه شو اوس په خپل دولت په نشه په غرور کې پراته وی د خپلو بچو او د قومونو په غرور کې پراته وی او زما خبره درته اړو څه خبره نه ښکاري زما خبرو پورې به هم ټوقې کول لکه اوس چې څنګه د مولیانو دې خبرو پورې خلک ټوقي جنازې له چې خلک لاړ شي که ملا صاحب لگ مونی تقریر اوگل کی دا خلق ہوئی یہ ٹیم خو پورا دی وقت پورا دی ولی دا دین خبر دم رو پا مصبک لگی دا دنیا دا خب دا دین خبر یو جائی که دا دین خبر بیانی که مونگو ای مرد اوزگار دی ارار وقت دی لگی آدی خبری کئی ولی سچ چلو شد تسکے دنیا پسی منده وی دا دین خبر دم رو در باندی بدل لگی دیب دا عالم کل تا خبر کئی خدا اللہ خبر رو
کدا عالم درته خبره کوي خدا الله د رسول خبره درته کوي کدا تبلیغ والا درته خبره کوي خدا الله د رسول خبره درته کوي تا ته خو پیسې خو در نه غواړي او در نه مشري غواړي نو ولې په ظالمه د خدای او د رسول خبره دې بدې شي دغه څه مثالو هغه دانیال علیه السلام وي ما درته نه ما پورې ټوکې کول په دغه بچو غایره وې درته اعلان کړل کنه په دغه ښځو غاویره وې د ښځو نه درته بچي راوویستل څنګه چلی در سره په دغه مالونو کورونو غاویره وې څه چلی در سره او داسې ونه کړه یوازې په بیت المقدس ورلل دا بختنو سر بادشاه دا عراقي بادشاه او جومات یې ورل ټوټې ټوټې ختم یې او د تورات چې څومره نسخې وې د پخوانو کتابونو اور یې ورته کوه هغه یې پکې واچول هغې اوسود په لکونو خلک یې مړه کړل ښځې ماشومان بچي او اویا زره کسان دی گرفتار کړل لاسونه خپې وله وتړل او د عراق ته بوتل او یو لوی جیل کې غون ورواچو په دغه جیلیانو کې یو د دوی دا پیغمبر دی حضرت دانیال علیه السلام بیا خو هغه پښتانه وي اوچو سره لامدب سوه دي که نه بل اسرائیلو کې یو لک قومو یو لک څلوېښت زره پکې ګناهګار وو شپېته زره پکې نیکان نو الله پر حکم وکړ جبریل علیه السلام ته چې ورشه دا کلی پرې واړوه هلاک یې کړ وی الله شپېته زره خو پکې لګیا دي ستا عبادت کی دی سره سوکم وي دی باندې مخکې واړوه په دې نورې رستو واړوه دا ولې الله دا ولې تپوس ته الله نه نه کېږي خو معلومات دي دا څنګه وی دا څلوېښت زره چې ګناه کوي دا شپېته زره ځان له عبادت کې دوی منې کوي نه چې دا ګناه مه کوي د دین زما په دې خلاف وړه نه دردېږي چې زما دشمني څوک کوي که دی په زړه دردېدې لږ لاس خو بیا ولې نیولې وې چې یاره وره مه کوه دا ګناه رستو به بیا په خپل نیت در سړی پاسي نیک نیک پکې مړ دی به په نیکې پاسي او که بد مړ دی په بدی به پاسي په دې وخت کې ټولو له سزا او عذاب ورته نو اویا زره کسانو کې پړي واچو اتکړی پکې واچو له عراق ته د شام نه بوتل او د شام خشته ځمکه د باغونو ډکې مکمل دا باغونه یې ولا پرې کړل دین یې ولا ختم کړ مشران یې ولا ختم کړل او دې په جیل کې واچول او بعضې ښځې بوتلې دی ځان له وینځې او بچی بوتل هغې خپل غلامان ګوره د خدای عذاب را ګوري چې د خدای د عذاب مقابله کېږي نه کېږي خو چې کله قوم د الله نه باغي شو نو بیا به الله په مختلفو شکلونو عذاب راولي کړه اوس هم ګوره یاد ساتی رو مسلمان د الله نه باغي دی رو رو بغاوت طرف ته روان دی خدای دې خیر کړي یقین کوه زه یریږم په دې چې دقسې عذاب په مورا نه شي خلق دا علماء و خبر تا غوگ نیک دی دا نیکان و خبر تا غوگ نیک دی دا دین خبر تا توجه بالکل نور کئی نو چی دا سمرا من لخده سمرا نعمتو نرا کری ما بکم من نعمت فمن الله دا طول نعمتو نفا من دا اللہ دی نو من دا خده دشمنی کو نو خده با من سر سنگ منو کی گنتا با گنتا و گره گره و قدم قدم من لگی آئیو دا اللہ خلاف کو او خدای صبر کوي خو چې کله ونیسي نو بیا نیول بل شان دي او موږ ته مثالونه خول کړل په داس ازاره کې درته زلزله خول نږدې درته خول داسې زلزله وه چې په زرګونو خلک پکې په هغه زلزله کې لړنډه شو او غټ غټ بلډینګونه چې لوی لوی بلډینګونه هغه زمین دوست شو ایا یو سړی نه چا تپوس کوي ستا سال دي وی نورې خبرې پرېږده نور دونه راته مو وایا خود ماسخوتن که سملاسته دمه نو ده بنگلو ده نوکرانو او ده کرون روپو او ده جیداد مالکو او ده وقت که دقه ده خپل جامو مالکیم نوری سدوست خدا بیدر تا سیلاب و خب چه ده کم زیانه سیلاب دنیا را پا مخک را او سمر گت گت بلنگونه پا کلار لوش سمر گت گت بلونه ایو او څومره د خلکو ځمکې روانې کړې اوس پورې علاقه ځمکې څوک نشي عبادولې او نه هغه پلونه تر اوسه پورې څوک عبادولی شي اوس درته نور هم ښایي خلک وایي ګراني شوه چینی ګران شو اوړه ګران شو تیل ګران شو ګیس ګران شو بجلی ګرانه شو بجلی نشته او ګیس نشته دا د الله عذابونه دي چې په مختلفو شکلونو په موږ د پاسه راځي د الله عذاب خو یوازې داسې نه چې څپېړه ده نو بس نه خو په عذابۍ دی که
دا اللہ خپکے ما چی او سرے خپکے زبا سنگی خوشحالی چی زما پلاس کی خوشحالی چی تم خوشحالی ورنکم ولی تری ما خپکے در تا خوشحالکم نمون دے اللہ خپکے و خوشحالی خدا اللہ پلاس کے دا نمون با اللہ سنگی خوشحالی سوال نہ پیدا کی امت تا حالت روان دے مکمل دا حضور پاک دا وینا مطابق چی کمی غلطے بنی اسرائیل و کولے نوی سنگ چے یو پانا دا پانی سر برابر پانا دا پانی سر برابر سپلے دا سپلے سر برابر وی دقا سے بدا گناہونا دا مومت مگر اگر دور کس منگی دو کید دا کید درو تگی وخپل مذہبی مشرانو بد ویل دا مذہب دا زینو بد ویل دا دا منگازت جور شوی او ما او لوی سبب اس شے دے دا اللہ نا غفلت الہاکم التکاثر مال دے دیر شی بچی دے دیر شی قوم دے دیر شی بنگلی دے دیر شی زمک دے دیر شی دا اللہ نا غفلت دا غفلت تیرون پرا دے دے ٹول بوت دل دینا او یا زر کسان قیدیان دے دے راق پا جیل کی وروا چول جی جیل کی وروا چول اگر دانیان علیہ السلام دا ٹول بل اسرائیل پا دا جیل کی پی گردی اس پا دی بارکنو گردی ما در تنوی زمام نمان لنو زمزان سر برباد کن او تاسم غرق شوی خد سشوی لاری لون سشوی پتم دلگی بچی سشو پتم دلگی کم دولت او زمکی وی سشو ایسا پتم دلگی نر چاہ دا بچی پتم دلگی و نر چاہ دا خد پتم دلگی او نر خود علم در تاسی حالت نسایتی اگر خزی او بچی لونے کافرانو سر پراتے دی دی پا جیل کے پراتے دی سب پتا لگی کہ لون کم کافر سر او خزا کم کافر سر او خزا بڑا او کا جام دے دا او لون جام دے دا او کم بڑا دا او بچی سے شو زمام نمان ہے یارا غلطی شوی دا او بدا ور خطیر دی اس سوکو وی اس اللہ ترجو کے لوی رب وری بیام ما فی کئی اس اللہ ترجو کے اسو جاڑے خدای پاک نو پاگا جیل کی جڑا شروع کر بورا بیادن خدای معاف کئی عذاب و تکلیف چی کلم را گئی اللہ تا دی رجوع کرا نو اللہ بیام گولی خوش ہے دی پاگا خلق و عذاب را گئی رجوع کرا اللہ معاف کرا مونگ مان دی عذاب رو رو شقوار روان دی دا عذاب اگا قسطون را مان دی روان دی اس وقت که مسلمان اللہ تا رجوع کرا ممکن دا اللہ رحم کی نو اللہ تا رجوع کرا زاری وکلا جلاگان شروع کړي اتفاق ته ګوره دانیال علیہ السلام خو د خدای پیغمبر نو د جیل چې کم حاکمانو او کم داروغه د جیل او کم د جیل هغه پولیس والا دي د هغې په زړه کې د هغه لږ اعتقاد پیدا شو یاره دا سړی خو ډېر ښه سړی ښه سړیتوب د اخلاقو نه معلومېږي دا خو ډېر ښه اخلاق دی خو مونږ سره په جیل کې هېڅ قسمه دا جیلیان خو کله چې ډوډۍ چای کمه میلو شي جګړه هم کوي هغه جیل داسې نو لکه زمونږ د جیل چې ای کلاس او بی کلاس پکې هغه جیل داسې نو چې پکې دې پکې لګېدلي پکې کم ځای و هغه جیل داسې نو چې ډوډۍ دې پکې وته د اوټلو نه میلاوېږي څه معمولي غوندې دال مال او څه قیسې پیسې او څه نوړۍ ډوډۍ به پکې میلاوېدله داسې جیلونه نو اللہ تے رجوع کلا اللہ تے بے جڑل دعوت و تبلیغ سلسلے مکمل پلا جیل کی جاری اسا کرا دا جیل دا غی حاکمانو پا نظر کم جدا خو نہ جلسہ کئی نہ جلوس کئی نہ عرطال کئی او زمن خدمت کئی پا جیل کے دننا او دا جیل صفائی دا پخپلا کئی لگیا دی تٹے پخپلا صفا کئی دیر دا خوڑیر نیکان خلق تیو دا مشرے کی دی دانیال علیہ السلام دا خوڑیر نیک سرے دی نو دا جیل دا روغا و دا جیل اغا مشرانو بے پا جیل کے لگ دیر قدر کو جی دا خودے تے وجرل او ما فی دا اللہ نا وقتا نو اللہ رحم را دے قدری رخد جیل نمو باسم نو دا غی بختن سر بادشاہ یو خوب ہوئی دیر خطرناک خوب ہوئی جی خوب ہوئی دا سار را غی ادا خپل رعیت چکم کاهنان او نجومیان زمون خو عالمان دی اغی خو عالمان نو خو بت پرست خلق دی چه کم کاهنان او نجومیان دی اغی راغون کلوی ما یو خوب لی دی او دیر خطرناک خوب دی دا سیدی که مال خوب نرازی اسا وجود نمی خوالی بیگی ما تا دا خوب تعبیر بیان دی ویسے خوب را تا بیان که خوب دی سنگ لی دی وی خوب ممیر دی خوب نریاد خوی حیبتناک بلی دی دی اگر وی سب چه خوب تا من تا بیان نکه نمون تابیر دسو بس تا من تا خوب بیان که نمون بتابیر ہو بس سی سب کرا تا خیر دی بیان کا
نو مونږ به تعبیر وباسو. بادشاہ وی خوب مې یېر دی ما ته به خپل خوب م یادوي او تعبیر به وباسو. او که درې ورځې کې دننه م راته دا خوب یاد نه کو تعبیر مونږ سرمند نه وباسو. ای بادشاہ مونږ تا د خوب نه څه خبر یو؟ ګوره زه ورور غوره زمانه کې شته کنه مونږ ستا د خوب به څه خبر یو؟ ته خوب وایې مونږ تعبیر وایي تاسو باندې چې دا دومره پیسې زه لګوم او علم نجوم درته ښیم او تاسو کاهانت زده کوئ کاهنان هم کېږي او سحر زده کوئ نو تاسو خو دعوې کوئ کنه چې مونږ ته د غیب علم دی سبا چې څه کېږي هغه مونږ درته ښایو نو دا د غیب علم چې تاسو زده کړی دی ما ته زما خوب بیان کړئ کنه زما پیسې مه څه غرقې کړې په ما اسې سکولونه او مدرسې جوړې کړې دي دا کاهنان ګورې اوس هم دا د غیبو دعوې ماوې کوي اخباراتو کې کله کله زه د اشتهارات وینم نو خندام راشي او خفم شم د مسلمان په دې حال له خفګان هم راشي وي راشي مونږ سره مېلاو شي انعامي بانډ نمبر یې درته ښایو راځي که نه راځي انعامي بانډ نمبر یې درته ښایو او امتحان د کامیابۍ هغه څیزونه درته ښایو نو زمونږ خلک ناپوه دی که نه لاړ چې پیسې میسې دې وایي او څه چل ول وسل وکړه لکه کاغذ دومره پوهه وې چې تا ته انعامي بانډ ښایي چې کوم بانډ به راخیږي نو دغه بانډ ځان نه ولې نالي چې د کوڅې د ناستې نه خلاص شي هغه به فوټ پاس د پاسه غریب ناستې پېښور کې ځان لره کوټې دکانګۍ نیولی دی او ټول چینم راکاږي نو ځان په غم اخته دی پیسو ته د بل جیب ته سترګې نیولې دي نو خو دغه بانډ نمبر دې ځان نه معلوم کړي روزي کروڑونه روپۍ به روزي غم نه به خلاص شي او چې تا ته ستا بچی پاس کولی شي نو خپل دې پاس کړي چې ته په لوی نوکه رهبې کې غم نه به خلاص شي یو ځل پېښور کې روان وم دوی بالای سار سره هلته دا جادوګران دا دغه ناستې دا مرغو مرغو والوته کتابونه کتابونه زما یو مریض ته پوست له تلم تېر دوم خیال مې نو د مالې پیسې ته یې ګوتې واچوې ایله کارې غورځولې مې خدای دا سم چې مې وکتل دا خدای والي دا څښاک نسواري دی او دا شتازي او غاښونه یې نیولې او لاندې ناستې او مرغۍ مرغۍ ورته ناستې ما وویل خدای ظالم اوس پرې پرې پټ پټ راغورځولې وم خیر دی وی دلته راشه چې قسمت ته لټیک کړم الله اکبر ما یې زما قسمت الحمدلله ډېر مزیدار او ډېر زه د خدای نه په خپل قسمت خوشحاله یم خپل ټیک کړه چې له دې ناستې نه خلاص شي دې مرغو نه خلاص شي ته د کور د خدای عبادت وکړو چې د بالغ ته ډډه وې په کوزه کې د خړ کوزه کې د پاسه زه د بابا وایي مونږ څه پته وه دقه زموږ د خلکو کار دی څوک به هغلته اخبار کې وایي ګارنټي کې سات ګارنټۍ سره بچی ورکو ګارنټۍ سره زوی ورکو الله اکبر ګارنټۍ بیا ګارنټي تا سره خدا خدا خدای فیصله ده یهب لمن یشاء اناسا ولمن یشاء الذکور چاله لونه ورکوي چاله زامن او یزوجهم ذکرانا و اناسا چاله لکان جنکی دواړه ورکوي ویجعل من یشاء عقیما خدای وی د څوک شان جوړو نو چې خدای څوک د چا د شان تو فیصله کړي دا ګارنټۍ والا زوی ورکو خدای چې د چا د لونو فیصله کړي دا ګارنټۍ والا بوله زامن ورکي نو مونږ دومره نه پوي یو د غیب او دعوی به خلک کوي مونږ به زر ورزو دا کولې پام کاو او دله پوهه ده که نه د ډېر لوی علم کړی د غیب او علم چا سره قل لا یعلم الغیب الا هو قرآن یو حیث آیت نری پس سوونو آیتونو کی دی که دا غیب و علم صرف اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو ذل ملاستو یو ماشوم تنبل و چه تنبل ایوانو پا آغا تنبل کی یو تک دوی چه وفینا نبی یعلم ما فی غدی وی من که داس پیغمبر رجی لسبا علم و سر دی وی مون کی داسه پیغمبر دې چې د سبا علم وسره دي حضور پاک وی دا ته کې موایا مکه چې نورې کې می غزل وی غوای دا په کې نه انور شهیرونه وای دا غیب علم چا سره دي الله سره بند سره نشته نو اوس خبر ته وی چې تاسو خو په ماجو نو څه کال جوړه جوړ کړی دي او تاسو داوی کوي چې د کهانت د کومو دا ساحران جوړ شو او تاسو جادوګران جوړ شو نو تاسو دا وی خو کوي چې مونږ ته د غیب علم دي کنه دا ما خوب معلوم دی کنه چا به مال به خوب هم معلوم وي او دا خوب تعبیر به معلوم وي او کوم معلوم نه ته درې ورځې الټیمیټم نو درې ورځې دنه کې سرمند نه وباس نو جو میان لا سونه را پیدل چې دا څه پیغام وړي دا مونږ ته د خوب نه څه خبر دی دا څه خوب لیدل او باسه نه خوب یې دیکه خبر اخبار شو دا خبر ډېر زر خوريږي دا موږ د غریبانه او دا قصې چې وي دا دومره نه خوريږي
او دی بادشاہانو چې مسلې پیخي شي دا ځل خوري کی تاسو وګورئ کنه هاي میمو سکندل او بل سکندل دنیا ته خبر جیل ته خبر او رسیدا دانیال علیہ السلام د جیل غداروغا زواله وی دا سکار دی تاسو بادشاہ خوب لیدل او تعبیر غواړي او خوبم غواړي وی ما ته دا خوبم معلوم دی او تعبیر ما ته معلوم دی او لړ شه بادشاہ ته دی وای چې دا غسی جیل کې او سړی دی او هغه ته ستا خوبم معلوم دی استاد خوب تعبیرم معلوم دی او دی کې داروغه ته وی ستام خیر دی او زمام پکې خیر دی وی ستا پکې دا خیر دی چې ستا ته بلی ولګي درجه بری اوچته شي نمبر یې بری زیات شي ترقی به درته میلو شي او زما پکې دا خیر دی چې ممکن ده د جیل نه وزم دا ملګري د جیل نه وباسم او دا جیل داروغه وي چې ګورې زموږ دا بادشاه ډېر سرکشه دی او اسې نه چې زه ورشم او نه راته خوب معلومي او نه راته تعبیر معلومي نو موږ پرې بېغمه نه کوي موږ له کارونه ګورې او وي نه کنه به زه دعوې سره درته وایم چې ما ته خوب هر څه معلوم دي خو ته ورته وایه دا داروغه لاړ پوښتنو سرته وایي چې دغسې ما سره جیل کې څه بي عقیدي دی او ډېر ښه سړی دی او ټول صفتونه یې وکړل هغه قیدیانو کې دی چې هغه د شام نه موږ لوستی دی ډېر نیکان خلک او ډېر عبادت ګزار دی او دا مخې رڼا کوي او هغه دا دعوه کوي چې ستاسو د بادشاه خوب هم ماته معلوم دی او تعبیر یې ماته معلوم دی وایي شا به فورا یې راول خشته جامې ورته واچوه جیل نه وباسه خپلې جامې ورته واچوه حاضر د جیل هغه داروغه راغی او دانیال علیه السلام ډېر ښکلې مزیداره جوړه راوړه ای ورته واچوه وی راځه ستا خو کار وشو بادشاه لدې بوځه چې لاړ بوختېنو سر په خپل تخت ناست دی ورغه سلام یې ورته داروغه ورسره دی نو دې بار اوچت کړو په تخت کې وی زما خوب تا ته معلوم دی ما ته زما خوب ویلې شوې او سر او تعبیر به مې وی وی خدل ترازه په تخت کې او چې څومره کاهنان او نجومیان او دا خلق ناست دي وزیران دام په دربار کې ناست دي بادشاہ ورته وویل اول دنې ورته پوس کو وی زما د دربار خدا طریقه ده چې څوک دلته راشي ما ته سجده کوي تا ما ته سجده ولې ونه زما تعظیم دې ولې ونه اوس که دانیال علیه السلام ورته دا وایي ګوره پیغمبر ګوره عقلمنه مې پیغمبر له خدای ډېر عقل ورته تا ورته دا وایي چې نه صاحب ته خو پیغمبر یې پیغمبران خو چاته سجده نه کوي که دا ورته وایي چې ما ته خو خپل خدای ویلي دي دا خو ګناه ده نو ممکن ده چې سزا وله ورکړي هغو جذباتي بادشاه و د دوی دشمن و هغه ورته څه وایي وی صاحب زما یو مالک دی دا دانیال علیه السلام ورته وایي زما یو مالک دی او زه ورته رب یم ته چې څنګه خپل ورته رب وایي هغه مالک هغې رب ما له ستا د دې خوب پویه را کړې نو که ما تا ته سجده کوله نو ستا نقصان و زما نقصان وی زما څه نقصان دی ستا څه نقصان وی زما دا نقصان و چې ما له دې خوب پویه را کړې ده چې دا کوم خوب تا ته اوس بیانو د دې علم یې را کړې نو که ما د هغې مالک ما ته دا ویلي دي چې ته به ګورې سجده بل چا ته نه کوې صرف ما ته به کوې نو که ما اوس تا ته سجده کړې وي نو ما نه به دا علم وایلي نو زمان تاوان شو استام تاوان شو کنه چې د خوب علم را نه لرلو ته به دقه سې ناستې او څوک درته خوب بل څوک نشي ویلي یاره وایي ته خو ډېر هوښیار یې وایي زه د خپل ور عبادت کوم خو چې مخامخ ورته ناست یم سر ورته ښکته کړم او چې دې خوا شم نو بیا پرې پروا نه ساتم خپل کار وکړي او ګوره ستا مالک چې دی هغه ته نینې او بیا هم ته دونه قدر کې بیا هم ته دومره لحاظ کې ته خو ډېر ښه سړی یې وایي ښه اوس وایه زما خوب څنګه دی ما څه خوب لیدلی دی مشرق ته ورسېد او دا بل لاس یې مغرب ته ورسېد او دا بوت سر د سرو زرو دی سر او سینه د سپینو زرو ده او دا خېټه د تانبې ده او دا پتونانې د پیتلو دي او د کونډو نه لاندې دا خپې د اوسپنو دي او دا لاندې دا پنجې د خټو دي او تو ته حیران ګوره چې خدای دادا څنګه بوتته او هر اندام خپل چمک وای سر یې د سرو درو چمک وای سینه یې د سپینو درو پړق وای کیټه یې د تانبې پړق وای رونونه یې د پیتلو پړق وای او لاندې خپې د اوسپنې چمک وای او لاندې خپې په خټو کې
نو ته حیرانه چې دا نقش و نگار والا خشته بود دا دومره غټ بود او دا لاسونه مشرق مغرب ته رسېدل او عجیبه راله چې خپې د خټو دي په خټو پخپو سینګ دي ټینګ ولاړ دی وی ته په دې سوچ او په دې فکر کې چې دې کې د باران یو غټ کاڼی را پرېوت د دې بت په سر باندې د اسمان نه یو کاڼی راغی او دا بوت یې و او چې د دې بت دا سر یې سینګ واو نو دې ایرې راته ختمې کړه د ده نه یو وجود جوړ شو هغه سره سپین تانبا پیتل اوسپنه ټول ویلي شو یو وجود ته جوړ شو مخکې خو سره ځان له سپین زر ځان له پیتل تانبه ځان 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 لوه اوس ټول ګډوډ شو هر څه ګډوډ شو او هغه کاڼې غټېده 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 د بوت هغه ځای د اسمان د ځمکې پورې هغه هغه کاڼې ونیوه وایي په دې سوچ کې به چې راویښ شوې خوب مې تما چې څوکې دقسې دې لیدلې مې دقه ټکې مې لیدلې الله اوس مهرباني وکړه ما دې تعبیر وایه وایي څه فرق خو نشته چې ما درته څه ووایې د دې خوب تا چې څه لیدلې دی وایي چې ما سینګ لیدې و پوره ټک په ټک دې راته دقسې خوب وایي ما نه یېرو رایاد دې کړه اوس یې تعبیر راته وایه اوس به ته وایې چې یاره د غیب علم خو ما سوا د الله نه بل چېره نشته دا دانیا علیه السلام د دې خوب نه څه خبر شو نو پیغمبر ته هم ګوره د غیب علم نشتا دا په طریقه د معجزې ورته خدای پاک بعضې څیز وښي بعضې ورته نه ښیي لکه زه به د هغې مثال درکړم معجزه څه ته وایي حضور پاک مبارک دا معجزه وه چې په خوراک کې به برکت پیدا کېده د درېو کسانو خوراک کله درېو سوو کسانو هم خوړلی دی دونه برکت به پکې لیکن کله کله ورځې نار دی او په خېټه کاڼي ته معجزه دا انسان دا پیغمبر په اختیار کې نه هغه د الله په خوښه ده چې الله کله وغواړي نو معجزه ښکاره کړي او چې الله کله نه غواړي نو نه ښکاره کړي کله اوه ورځې نار دی ډوډۍ نشته او کله د دوو کسانو د درېو کسانو د یو جام پیو نه درې سوه کسان مړېږي نو معجزه د پیغمبر په اختیار کې نه هغه چا په اختیار کې الله چې الله کله غواړي صادره کی چې وینه غواړي نه صادره او علم د عالم په خپل اختیار کی لکه مثلا زما د سیکلو د پنچر د جوړولو علم دی نو د شپې پنچر لګولې شم او دروازه لګولې شم او سارم لګولې شم او ماخام لګولې شم هغه د ما چې تر څو ملاستی کې نو دا علم زما شته نو دا پیغمبر ته دا خبر ورکړه نو دا د معجزې په بنیاد پیغمبر نه معجزه ای الله وتعالی کی واچو لغه خبره ورته دا دا دا, دا معجزه ده دا چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډیر پیشن ګویا ورکړي دي سبب ادا سی کیږي بلوز بدا سی کیږي خدا معجزه په بنیاد کله چې خدای غواړي نو دا خبر ورکړي کله چې خدای نه غواړي نو نه ورکړي بی بی عائشه صدیقه رضی الله عنها په یو سفر کې ود حضور پاک سره او دا غي نامې لوک شو خلق ورپسې ګرځیدل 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 امیل نه پیدا کړ نمازه وخت او بنښت خلق را له حضرت ابو بکر ته ویدا ګور دا عائشہ استاد نور دلاسا خلق په لوی مصیبت کې پراته دي دی امیل رکړې دی او خلق اوس امیل پسې ګرځي او نبی علیہ السلام دا غي په طلب کې صحابه ګرځي او بنښت اوس پسې کیږي نو ابو بکر راغې عائشہ صدیقه باندې لیکي وای او نبی علیہ السلام دا غي په پتون سره خودو او اذا لقید نشم کلاقم هو نبی علیہ السلام را ویږي ویتا استاد لا خلقی سار دی او بنشتا نو بیا خدای د تیمم ایت نازل کړ چې او بنی تیمم به وه لیکن عمل پسې ګرځې د لمین نشتا چې او خې پاس او د او خلان دی عمل نبی رسول سلام ته پته نه لګی چې د او خلان دی عمل پروت دی خلق ور پسې ګرځې ولی دغه وخت خدای پاک وته د علم ور نه کبل وخت ولا خدای د علم ورته نو کله چې وګوري الله نبی علیہ السلام ته لکونو ارګونو سیزونو علمونه ورکړي د مستقبل د رستو زمانه خدا د معجزې په بنیاد معجزه د الله په اختیار کې چې و غواړي خبر ورکړي چې و نه غواړي نو خبر نه ورکړي او کله غیب علم نو بیا خو پارسه به خبردار و هر وخت به خبردار نو دانیال علیہ السلام چې ورته کله دا خوب بیان کړ بادشاه مخت نو سر پوه شو خو دا خو واقعي پوه سره دی زما خو ویشا به تعبیر راته وایي وی دا کا چې کوم بوتلی ده دا د دنیا قومونه دي د بوت په شکل تا ته خدای پاک خو دا سر دا دا د سرو زرو سر کې تا د بوتلی دا ستا عراقی قوم دي په هغه د معنی کې د عراق قوم ډیر متمدن دا ستا قوم دي او نن په ټوله دنیا کې
ستا د سر حیثیت ته ستا قوم د سر حیثیت ته لکه امریکا چې نن د سر حیثیت لري سپر طاقت ته بیا ور پسې دا سینه کې دا بل قوم دی دا ستانه لاندې ستانه پس به د دې قوم حکومت په دې ټوله دنیا راځي دا بسو کی دا به ترکیه نه دا وی دغه شکل ور پسې لاندې بیا تامبدا دا د سرو خلقو د سر قوم نشان دی دینه پس بر هغه خلق سپر طاقت جوړیږي دا غیبت شی برازي او بیا لاندې په تونان د پیتلو دی زیال قوم چې کم مخونه زیال دی په دنیا کې دا غی حکومت برازي ابا سپر طاقت دی او بیا لاندې د خپې تور دی د تور خلقو لکه د نایجیریا والا وین د سودان والا حبشه والا د دې خلقو دا به سپر طاقت دی دا غیبت شی برازي او لاندې دا چې کمې پنجې د خټو دي نو بیا به اخره کې د ښځو حکومت راځي ښځه به بادشاهي او کمزوري حکومت به وي هغې ته اشارت دی او چې دا کم کاڼې په سر راپرېوته او دا قومونه او طاقتونه یې دړې وړې کړل دا د اخرې زمانې د پیغمبر مثال دی دا ټول قومونه او طاقتونه به یو شان کې راغونبې کړي هغې کې به بیا د تور او سپین تمیز نه اوس خو ته وایې زما قوم سور قوم دے دا دی بادشاہی دا دی امریکا کی او زمانہ کی امدہ غصے وار دا تورو دا سپینو میں اس کے جنگ سپینو باوی منگ گورے و تورو باوی منگ گورے اسم دا قومیت پا بنیاد یو قومی زما قوم و بلوی زما قوم دا قومیت صرف دا معرفت تا پارا دے نو نبی علیہ السلام مبارک مثال دا کرنی دی کراشی دا دنیا دا طول قومونا او دا تہذیبونا دا بختم کی دا با یو شانشی او د دې بت په ځای به د نبی علیه السلام د سلطنت او د هغې حکومت او د هغې خلافت او دور به دنیا به ډک کړي دا یې د خوب مثال عمده قصې وشو نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې خدای پاک دنیا ته راولېږه نو ټول قومیت او د قوم فخرونه یې ختم کړل اعلان یې وکړه د عرفات په میدان کې وی خبردار اے خلکا وی د قومیت او د مال دولت په بنیاد لوی دا نن زما د خپلو لاندې پرته ده که فضیلت حاصل ته انسان ته نو په تقوا په پرهیزګارۍ حاصل لا لا فخر لعربی لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی ولا لابیض علی اسود ولا لاسود علی ابیض الا بالتقوا د عربی په عجمی او د عجمی په عربی هیڅ فضیلت نشته د تور په سپین او د سپین په تور هیڅ فضیلت نشته که فضیلت او بهتري دغه په تقوا ده چې څوک د الله نه زیات پرېز کوي یریږي او په پدله کې تقوا پرته ده ا د خدای په نیز د لوی درجې خاوند دی بلال حبشي دی ولی تک تور دی دنه تور او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی چې کلم ز جنت ته تلیم کله مال لفظ دی ګوري په حدیث نو ما بلال استاد پیزار قدم خپل ځان نه مخکې اورېدلې ګردی پزمکا او د پیزار قدم یې د نبی علیہ السلام نه مخکې روان دی زمونږ د طالبان دلته سوال کوي وی دی خو خادم دی خادم خو وروسته روان دی دا د نبی علیہ السلام نه مخکې مخکې شو کې اواز مخکې له پیزار اورېدلې کېږي وی نه خادمان دوه قسم دی یو هغه چې هغه د بادشاہ نه مخکې روان دی لار ورته برابر دی میدان ورته سپا کوي دا د خادم دی نو خدای څونه بهتري ولا ورکړه د حضور پاک مؤذن او بانګویون کې او یو ځل ورته نبی علیه السلام فرمای مسکی او خندل به اوسه خوشطبعي به کول صحابه سره خوشطبعي کړي وی بلال ستاره جنت خزه مالی ده حضرت صاحب څنګه دی لیدل وی یو جنت کې روانو یو اعلی محلو دا محل په خوا کې یو خشته ولا وا او پاره یو خزه یو دست او مخین ده نو چې په مخ به وبو واچولې نو هغه به اوبه به واپس د داسې پرېوتې لکه دا ملغلره چې لاندې غورځېږي نو ما د جبریل علیه السلام نه تپوس وکړ چې دا محل به چا دی او دا ښځه څوک ده نو هغه جبریل علیه السلام یې په خپله ترې تپوس وکړ نو ما د هغې نه تپوس وکړ چې دا محل به چا دی او ته څوک یې وی دا ستا یو امتي دی بلال ابن رباح حضرت بلال دا د هغه محل او ته څوک یې وې زوم داغه په انتظار شپې ورځې تېروم اړ عمره دغه رنګ حضرت عمر فاروق رضی الله عنه محل هم لیدلې هغه ته وستا محل مې لیدلې او وې زړه مې وشو عمره چې ستا محل ته ورننه وځم
خو بیا ستا غیرت را مخ کی تدیر غیرتی اسی نہ قصہ دل دل نش حضرت عمر او جلال ابی کا غار یا رسول اللہ لو پتا غیرت کو کہ تو ورنا نو تی خدا ما دے پار ودا دل بے فخر و برکت نو ابو لہب تک سپین خشتخ کلے ابو جہل دا قوم سردار عتبہ امیہ دا قوم سرداران تقوا پکی نشتا ایمان پکی نشتا جہنم خشا او بلال تک تو صہیب او دارنگے دا سلمان او دا خباب دا غلامان لیکن تقوا پکی دا دا جنت سرداران دے نو نبی علیہ السلام مبارک ذات پت ختم کر دا پیندوانو کشتا دا چوت قوم دے او دا فلانکی قوم دے او دا فلانکی قوم دے دا قوم با بادشاہی کئی او دا با بادشاہی نکی نا دا پکی نشتا اسلام دا رنگ نسل دا قوم تفریقہ مکمل ختم کر دا فرق دے او بہتری دا اگر پا ایمان پہ اسلام پہ تقوی مند نو جناب داوی دا نبی علیہ السلام مثال شو نو بخت نو سر سے چلو بخت نو سر اگر تبی وایا اس بدا سے میرا بانی باوکے چیتا بدا ما وزیری دانیال علیہ السلام تی تالا خو خدای ریر پوئی در کرے اور ریر اقلی دل در کرے تو مانا با لبار کی گئے نا ما سر بتا وزیری وزیر او نور مطالبہ ویدا ما قوم جیل کے پراتری ویدا با عزت سر اخلاص کم بلکل عزت سر او ویدا ما دا قوم لنا او دا ما دا قوم فین دے اغستا دا سپایان و دا پوچ پا غلامے کی ری وی بلکل بخلاصی بے دا بر اخلاصی کم ساسو بچی بم آزاد کم او دا چاچ کم بچی دے اغدا قادی بوزی او دا چا کم خدا دا او تبا ما سر وزیر وینا سیب دا ما بلا مطالبہ دا زبستا دا سلطنت لان دے وقت دے روم او ما بخپل شام بیت المقدس تلے گی چی دا خپل علاقہ بادا کم دے رکھا دا او مانا شامی واپس والا ورک اغا بیت المقدس واپس والا ورک اغا خزی بچی لونا چی کم غلامانو پیزت ورکا واپس ملو شو خو سزا خیو سکا لکنا اللہ سزا ورکنا خو چی بے اللہ تجلو فریادو کا انابت اللہ را گئے اللہ تجلو فریادو شو نو اللہ بیا مافی ہوگا رونو دقتا دور روان دیگو رہے دا خدای دا عذابونو مختلف شکلون پا مند پاس را روان دی دا گرانی دا و دا بیماری دا و دا ماشی دی و دا فلانکی ویرس دی و دینگی ویرس دی و دا فلانکی دی و فلانکی دی و فلانکی دی دا ٹینشن مند دماغو کے جوڑ دی دا سوچ و غلط فکرون سوچون دا مند پا دماغو کے پراتی دی دا مند خدای نلری و خپکی دی یو صرف موبائل باندی که سمر گناہ کیے گی پا موبائل یقین قواتل سل کالا مخ کے پا سنیما کے پا بربند و فلمون دونا گناہ کیے گی سنیما تا پا یو شلس شل کسان تلل دونا بنت تا در کلی نا با یو دو کسل آل پا یو فلم بے مسئلہ نو کتا سنیما کے پا یو پینزہ سوا کسان ناس تو فلم بے کتا لک کسان با دل بیدین کسان با ار سڑی بنتا اور راشا ننو گورا موبائل کی یو کارڈ واچی سوا تا ویا غشیتا میموری کارڈ اپکی ور واچی او پسوونو بربن فلمون در سر پبلستن کی پراتا بچی نا ایتا خبر سر پبلستن کی پٹکڑے ایتا خویا گنی زمو دیم او بچی ممو دادی او اگا بربن فلمون کوری خزی گوری جنکی گوری لکانی گوری نو پا دیر دم رلوی گناہ با دا خدای غصہ پا جوش کرا دی که بنا را دی من وایو گرامی شو بجلی نشتا او بیماری شو کینسر شو پلانکی بیماری بور پسی نوری برا روا دی دا خدای نمون لدیو کن یو موبائل بانی سم رکو یو کمپیوٹر میرا بانیو کده دی بچو دا کمپیوٹر آقا سیزو نو گوری چکم که اگر سواتا وی محفوظ کئی سواتا وی اشه اب فولڈرو گورا چاہے کہ اگر سب آفوس کری دی سپی گوری زمان بچی انٹرنیٹ لگو لے دی اور زمان بچی انٹرنیٹ لگو لے دی پاغی باندے پلان کے یونسٹے کتابوں نے گوری سٹڈی کئی اور زمان بچی انٹرنیٹ لگو لے دی دا پلان کے کالج اور دا پلان کی دا دنیا پی گوری اور نوے تجربات پی کئی تجربے مجربی نشتا دن نزان خبر کا سپی گوری من تخلق الوی کنه من خبری بود مولیان ارسن خبری گی در نو گورا کستا بچی پا کمپیوٹر سگوری تا تے پا سبانا کمپیوٹر اغشت پتے اغشتے دی
او تابانی انٹرنیٹ پر سب بنیاد لگولی دے او کئی پی سدن اگر شیو گورا کنا اگر لگون دے او سا علاکانم پالی فلامو دی اگر پکی اگر سی دغا و نمبر اخ پلی ورکری دے خبر شوی ما تی بل سوکی گوری نا گوری ورکری دا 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 جلا مقام دے اے دا پیغمبر امتی اے دا خکل پیغمبر امتی اے دا لوی اللہ دا خکل خدا خشتا بندہ وکم طرف رو دا خدای باغی شوی دا پیغمبر باغی شوی دا قرآن باغی شوی دا دمر تکالیف که دمون پیغمبر علیہ السلام و صحابو تیرون دیس دیل پار تیرون دیتا نمت دا مسلمان جوڑی گی اگر دو کوٹے گی پا خپل دا داشی بدن جوڑی گی نجینا که لکانٹول یو شانتے با دو قانونو کی زیب بسے با یو شیوڑاو پا تیندل دس روپیا ورکوا اور دنیا فلمون در تل پچے او دا دنیا بر بنتوب با پی گور تا دا خدای نا نیا رے گی دا خدای دا قهر نا تا بلکل نیا رے گی دا سیلاب نا دی عبرت وانا گشتا ای زلزلی نا دی عبرت وانا گشتا دی گرانو نا دی عبرت وانا گشتا مولا در تا خبر اکی یا در مانے بوجھ دی تبلیغ والا غریبانان در تا لگیا دی در مانے بوجھ دی خدای را دی دل تا کی بلی مڑا آر وقت لگیا دی سی بڑی را غبو دی را لستلی کر دا غشی کے لی وقت نیولی دی پاغی نستلی کر دا مندق الهاكم التكاثر الله ولي دا خورا دنیا سزا دی وی دا مال دیر والی دا بچو پیر والی غافل اکڑے حتی زرتم المقابر اے دنیا کی با عرص تیر شخو مقبری لا بزے کا بنا دی قبرون ملاقات موجی نو بیا بال تسی کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون پوئے بشے ہوئے نور تفصیل لتنوی خبر بشے کلا لو تعلمون علم اليقین لترون الجحیم دوزخ برد اخدارش ثم لترونها عین اليقین ثم لتسألون یوم ایدن عن النعیم تا پوست بدا نکیگی دا مال می دیگه در کرنی دا زوالی می دیگه در کرنی دا سترگی دیگه در کرنی تا بی زناکاری تا گوری دا غوگول می دیگه در کرنی تا بی دمتو باوری دا خلو می دیگه در کرنی تا پی کانزل کی تا پی خلی سم را یاد پا دی سترگو دی اللہ تا دا اللہ کائنات و رسون عبرت وارش او پا دی غوگولو دی دا خلی ذکر او دا اللہ دین سم را واری آغا دا بن اسرائیل و قصدا حضو النعل بن نعل سنچے سپلے دا سپلے برابر آغا تفصیل دا حضور پاک مبارک پیشنگوئی دا چک بن اسرائیل و کے مور سر چا علانیتن خکارا زنا کریوی دا محمد کی بم آغا خلق پیدا شکی اقبل مور سر بدا غصے پی تابا کیگی خو خدای دی مندہ دی عذاب نو سر رونو باس یو خبر دا تو اللہ ترجو زده من خودما خو رونه یه دومره محبت سره مال رازه منزله دلیره لیره دینه نو دما پیرزوانه لیچه تاسو تبوی زده کرور چه رورتا سنگه وی یو دام ربانی کوه اللہ یاد ساده اللہ ذکر کوه استغفار دیر وی استغفر الله استغفر الله استغفر الله رسول الله صلی اللہ علیه وسلم فرمائی ویزر ودانه سل کرت استغفار وی او بل روایت که لازی ویزر سل و نزیاد استغفار وی روزانه نبی علیہ السلام فرمائے استغفار کے سوک وی ما کان اللہ لیعذبهم وانت فیہم وما کان اللہ معذبهم وهم یستغفرون وی نبی علیہ السلام تا اللہ وی ترسو تا موجودی دا پر خلق و عذاب نروان دا عذاب دا پر ستا وجود دفاع دا او ستا نفس جدی استغفار وی عذاب بکن نروان استغفار وی استغفر اللہ اللذی لا الہ الا ہو الحج القیوم واتوب یا استغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ کدا نی و استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر دا یو ټکی خدای ته یاد دی دا دی روایت دویم تلاوت د قران شریف کوي ذکر اسکار کوي نیکان و خلق سر عالمان و سر خپل تعلق پیدا کوي او د دین په خبرو متنګيږي که مقبره کی وی که په جنازه کی وی که په صلح کی وی که جمعه کی وی که اختر کی وی که تبلیغ والا حضرات چې څوک د دین خبره درته کوي غور سره اورا دا وایي دا زمانہ خدای خبره لري انسان په جبه چلیږي زمانہ پیغمبر خبر لري انسان په جبه چلی دي زمانہ فیدی خبر باغ مت تنگيګه غوري د خدای غضب له بداوت وره الله وي خدای ما په خبره ته تنگيګه په قهر بشي ته خدای په الله ته انابت الله ته رجوع خدای یاد اول دا د عذاب تم بلا پرې بدن خدای عذاب تم وي رب العالمین دې موږ د عذابونو نه وساتي یا الله موږ د عذابونو نه وساتي خدای زمون پزله کې ستا طرف ته انابت او رجوع پیدا کړي الله زمون پزله کې ستا د
بخنه استانه ده بخنه خدایا توفیق پیدا کی خدای زمون په جبه استغفار او استادی پر جاری الله مونږ ډیر ګناګار یو خدای مونږ ډیر ګناګار الله سنو د خپل دستر کو د خپل قسم ګنا کړ پروردگار ته د ګناهونو معاف کی الله زمون ګناهونو معاف کی الله مون کمزوري خدای د نبی علیہ السلام ټول امت نه کی طرف تراوا خدای د دنیا د مون فراخ رزق د حلال او نصیب کی او د اخرت د سختونو موسی او دنیا هم د اخرت د ګټې ذریعہ وکړ رب العالمین چې څومره مشران وفات شوی دی الله د ټول مغفرت نصیب سشي او دا بیا دلی وای چې زموږ د جمعات کې واقعي جمعات کې زموږ بعضی دوستان دي او ډېر د زړه د اخلاص نه تعاون کوي هغوی ته هم دعا کوي ورور د فیض احمد هم پکې ډېر کوشش کوي څوک دې جمعات سره د مال د بدن مخکې نه تر اوسه پورې چا سره تعاون کړي الله دې ولې د دنیا او آخرت اجرونو برکت دنیا دې ته هم دعا کوي دې ته هم د جمعه ډېر خدمت کوي الله ته بچول او د دنیا او آخرت خیر نصیب الله که څوک مریضان دي په دې مجلس کې په ګورو هسپتالونو کې الله ټول شفا ورکړي نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سنت او تابعداري نصیب کړي او د هغې د مخالفت او د سنت او د خلاف نه الله پامن کړي وساتي آخر وخت کې په خدای کریمه نصیب کړي لا اله الا الله محترم اوریدونکو د شیخ